weather, season, and climate. What are the difference among these three words? If you want to learn about these three words, weather, season, and climate, then stay with us. Weather, season, and climate. weather هم موسم ته وایي، season هم موسم ته وایي، او climate هم تقریبا موسم ته وایي. آیا تاسو ته د دې په منځ کې ډیفرنس ښکاري؟ ها، بالکل د دې په منځ کې د ځمکې او د اسمان عمره فرق دی، ډیفرنس دی. هغه څنګه؟ هغه به نن موږ په دې یوه ویډیو کې زده کوو چې ویدر څه ته وایي، سیزن څه ته وایي او کلایمټ څه ته وایي. دا ډیر اسان دي او موږ به په دې ویډیو کې انشاءالله ډیر په سمپل طریقې سره زده کوو. اکثر کسان ته ویدر، سیزن او کلایمټ نه ورځي، د دې په باره کې ورته علم نه او دا ورته هم پته نه چې ویدر چېرته استعمالیږي، سیزن او کلایمټ، او دا اخر څه ته وایي. نو اوس راځئ دا ویډیو سٹارټ کوو او ون بای ون باندې ویدر، سیزن او کلایمټ زده کوو او د هر څه نه ځان خبرو. ویدر، اول به موږ د ویدر په باره کې زده کړه کوو. دا دوه به سیټ ته کیدو. ویدر، ویدر وایي په اصل کې موسم ته. که چېرته موږ ویدر راوالو او دا موږ پښتو ته ټرانسلیټ کو، یعنی پښتو ته ترجمه کو، نو د دې مینینګ به موږ ته راځي ویدر موسم، یعنی ویدر وایي موسم ته. خو ویدر کوم موسم ته وایي؟ کوېسچن دلته دا پیدا کیږي چې ویدر وایي موسم ته، سیزن وایي موسم ته، خو دا کوم موسمونو ته ویلی شي او دې په منځ کې ډیفرنس څه دی؟ ویدر همیشه په یاد ساتئ چې ویدر دا زموږ هغه موسم دی کوم چې په ساعت کې یو شانتي، په ساعت کې بل شانتي. لکه ویدر دا په منټونو کې، په ګنټو کې، په ورځو کې بدلیږي. دا په ساعت کې یو شانتي، په ساعت کې بل شانتي. لکه باد، باران، طوفان، واوره، ګلۍ، جاکړ، دا ټول په ویدر کې زموږ سره راځي. لکه فار ایگزامپل تا ته یو کس ووایي چې ته دلته ولاړې او دلته ګرمي ده. تا ته یو کس ووایي چې هاو از د ویدر، چې دغلته موسم څنګه دی، نو ته ورته په جواب کې وې د ویدر از ایکسټریملی هاټ، موسم ډیر ګرم دی، ګرمي ده، نور تاو کوي، نور سمه خوړل کوي. نو ویدر دلته اوس ویدر ګرم دی او لږ ساعت پس ورځ راغله، نو بیا دا ویدر چینج شو. مخکې نور و، ګرمي وه، اوس ورځ راغله، نو اوس ویدر چینج شو. او دغه شانتې لږ ساعت پس باران راکې شي، نو بیا دا ویدر د ورځې نه باران ته واوښتو، یعنې بیا دا ویدر چینج شو. دلته په دې لږ ساعت کې زموږ سره ویدر چینج شو. اول ګرمي وه، بیا ورځ راغله او بیا باران وشو، او د باران نه پس موسم صحیح شو، موسم تازه شو، یعنی ګرمي ختمه شوه. نو ویدر په لږ ساعت کې چینج شو. نو ویدر په ساعت کې یو شانتي، په ساعت کې بل شانتي، نو دغه ته ویلی شي ویدر. زما په خیال اوس پې هم تاسو پوهه نه شوئ. راځئ په دې کې ډیپ ځو او یو څو اګزامپلو ته هم ویدر. څنګه چې تاسو ته ما وویل چې ویدر د ډیر وخت دپاره نه پاتې کیږي، په ساعت کې یو شانتي، په ساعت کې بل شانتي. ویدر په ورځو کې، په ګنټو کې، په منټونو کې بدلیږي. د ویدر په لږ ساعت کې بدلیږي، را بدلیږي. لکه فار ایگزامپل اسمان شین دی، نور راختی دی، او لږ ساعت پس طوفان راغلی، سیلی راغله، هوا راغله. نو دغه وخت کې د دې نه مخکې موسم ښه صحیح و، ویدر ښه صحیح و، نور و، اسمان شین و. اوس سیلی راغله، طوفان راغلی، هوا راغله، نو دغه ویدر چې کوم دی دا بدل شو، دا چینج شو. نو ویدر همیشه دا په یاد ساتئ، ویدر زموږ سره په لږ ساعت کې یو شانتي، په ساعت کې یو شانتي، په ساعت کې بل شانتي، دا په منټونو، په ګنټو، په ورځو کې بدلیږي. بس چې دومره ستاسو یاد وي چې کله هم ستاسو نه څوک تپوس وکړي چې ویدر څه ته وایي، نو ته ورته په اسانه سره وایې چې ویدر دا هغه موسم ته وایي کوم چې په ورځو کې، په ګنټو کې یا په منټونو کې بدلیږي. که ستاسو نه چېرته څوک تپوس وکړي چې تاسو ته بیا د دې جواب درځي. که تاسو ته یو کس ووایي چې ویدر څه ته وایي، نو تاسو به ورته په اسانۍ سره وایي چې ویدر دا زموږ څه هغه موسم دی کوم چې په ورځو، په ګنټو یا په منټونو کې چینج کیږي. په ساعت کې یو شانتي او په ساعت کې بل شانتي. لکه باد، باران، طوفان، وریځه، شین اسمان،
دغه شانتي مختلف قسمه ویدر دا زموږ څخه بدلیږي را بدلیږي. نو امید کوم چې تاسو په ویدر باندې پوه شوي وئ. اوس راځئ سیزن هم یاد. And number second سیزن. سیزن څه ته وایي؟ سیزن هم موسم ته وایي. زیاتره کسان په دې کې کنفیوز وي چې ویدر هم موسم ته وایي، سیزن هم موسم ته وایي. په دې کې ډیفرنس څه دی؟ په دې کې فرق څه دی؟ نو کنفیوز کیږئ به نه. انشاءالله موږ به په دې یوه ویډیو کې ستاسو دغه کانسپټ کلیر کوو. ویدر تاسو لږ مخکې زده کوو دا هغه موسم ته وایي کوم چې په ورځو کې، په ګنټو کې، په منټونو کې بدلیږي. او سیزن، سیزن هم موسم ته وایي. خو سیزن هغه موسمونو ته وایي کوم چې په کال کې راځي. یعنی په کال کې چې دا کوم څلور موسمونه دي: اوړی، ژمی، سپرلی، خزان، دې ته ویلی شي سیزن. آټم، آټم وایي خزان ته. په آټم کې دا ان سایلنټ دی. دا په یاد ساتئ چې کله هم داسې لفظ راشي کوم کې چې اول امي او ورپسې له اني، یعنی په ام پسې له اني، نو بیا دغه ان سایلنټ دی. لکه په دې آټم کې تاسو ته ښکاري دا ان نه ویلی شي، دا سایلنټ دی. دغه شانتي کالم، په کالم کې هم دا ان سایلنټ دی، دا ان پکې نه ویلی شي. سمر اوړی، وینټر ژمی، آټم خزان، او دې ته د امریکن خلک فال وایي. فال په اصل کې راولیدو ته وایي. دې ته دا فال ځکه وایي که تاسو خیال کړئ چې په خزان کې اکثر د ونو نه پاڼې راولیږي، پاڼې راغورځېږي، نو د دغه وجې نه دې ته فال هم وایي. د امریکن خلک ورته فال وایي او د برټش ته آټم وایي. سپرینګ، سپرینګ وایي سپرلي ته. په اسانو الفاظو کې سیزن څه ته وایي؟ سیزن دا هم موسم ته ویلی شي. سیزن دا هغه موسمونو ته ویلی شي کوم چې په کال کې څلور موسمونه راځي. او تقریبا سیزن دا 3 میاشتې وي، ځکه چې په کال کې 12 میاشتې وي او څلور موسمونه دي. نو په 3 لا په 4 کې ضرب ورکړه، 3 4 12. نو په کال کې څلور سیزن راځي، څلور موسمونه راځي. بس چې دومره ستاسو یاد وي چې کله هم ستاسو نه تپوس څوک وکړي چې سیزن څه ته وایي، نو تاسو ته بیا په اسانه سره ویلی شئ چې سیزن په کال کې چې کوم څلور موسمونه راځي: اوړی، ژمی، سپرلی، خزان، دغه ته ویلی شي سیزن. د دې نه مخکې تاسو زده کړو ویدر. ویدر څه ته وایي؟ ویدر هم موسم ته وایي او سیزن هم موسم ته وایي. که چېرته ستاسو نه څوک تپوس وکړي چې په دې کې ډفرنس څه دی، په دې کې فرق څه دی، نو بیا ورته تاسو داسې ووایئ چې ویدر د هغه موسم دی کوم چې په ورځو کې، په ګنټو کې، په منټونو کې بدلیږي. یعنی په ساعت کې یو شانتي، په ساعت کې بل شانتي، لکه باد، باران، طوفان، هوا او داسې وغیره. او سیزن د هغه موسم ته ویلی شي کوم چې په کال کې څلور موسمونه راځي، لکه اوړی، ژمی، سپرلی، خزان، دغه ته ویلی شي سیزن. نو امید کوم چې په سیزن باندې به هم تاسو پوه شوي وئ. اوس راځئ کلایمیټ هم زده کړو. And number third او د لاست ون لفظ چې کوم دی دی کلایمیټ. کلایمیټ څه ته وایي؟ کلایمیټ په اصل کې د یو ملک یا د یو علاقې چې کوم کالو سر یخني یا ګرمي وي دغې ته ویلی شي کلایمیټ. کلایمیټ په اصل کې آب و هوا ته وایي. آب اوبو ته وایي او هوا هوا ته وایي. کله چې د یو ملک یا د یو علاقې په اوبو یا په هوا کې توفیر راشي، تغیر راشي، یعنی چینجز راشي، نو بیا موږ ویلی شو چې دغه د ملک، دغه علاقې کلایمیټ چینج شوی دی. دغه ملک د دغه علاقې په کلایمیټ کې تغیر راغلی دی، تبدیلي راغلی. ښکاره خبره ده کله چې د یو ملک اوبه او هوا دا ګنده شي، دا خراب شي، نو خامخا به د دغه په آب و هوا کې، په کلایمیټ کې چینجز راځي. ځکه چې اوبه د انسان لپاره ډېرې لازمي دي، ډېرې ضروري دي. او دغه شانتې هوا، په هوا په کوم کې چې اکسیجن دی او دا تقریبا د هر جاندار دپاره ډېر اهم دی او ډېر ضروري دی د هغه د ژوند د بقا دپاره. نو نور هم سر نه خوږم، په اسانه الفاظو کې چې درته ووایم کلایمیټ څه ته وایي. کلایمیټ د یو ملک یا د یو علاقې چې د کالو سر کم یخني یا ګرمي دغه ته ویلی شي کلایمیټ. زما په خیال اوس هم پوه نه شوئ. راځئ یو څو اګزامپلو ته ګورو. څنګه چې تاسو ته ما مخکې ویل چې د یو ملک یا د یو علاقې کالو سر یخني یا ګرمۍ ته کلایمیټ ویلی شي. لکه فار اګزامپل کله به چې موږ واړه سکول مدرسې ته به تلو،
نو په سحر وختي کې به په ژمي موسم کې نو د اکثر به د اوبو کمې به چې په لارو کوڅو کې وي، کمې به چې په خوړونو کې وي، دغه ډنډونه به دغه اوبه به کلکې شوې وي، یعنې واوره شوې به وي. اوس هم دغه موسم دی، هم دغه علاقه ده، هم دغه کلی دی، هم دغه ډنډونه دي، هم دغه موسمونه راځي، خو دغه اوبه نه کلکېږي، دغه اوبه نه واوره کېږي. دا ولې؟ دا ځکه چې د دې ملک د دغه علاقې آب و هوا دغه کلایمیټ چینج شوی دی، په دې کې تغیر راغلی، په دې کې توپیر راغلی. کلایمیټ د یو ملک یا د یو علاقې کلونو پس چینج کېږي، کلونو پس په دې کې تغیر راځي، په دې کې بدلون راځي. تقریبا 40 کاله 50 کاله پس د یو ملک آب و هوا دا کلایمیټ دغه چینج کېږي، په دغه کې تغیر راځي. نو امید کوم چې تاسو به په کلایمیټ باندې هم پوه شوي وئ. راځئ اوس یو کویک ریویژن ته ګورو او دا درې واړه په یو څو سیکنډه کې بیرته ریپیټ کوم چې نور هم ښه یاد. نو اول د ټول نه مخکې موږ زده کوو ویدر. ویدر څه ته وایي؟ ویدر ویلی شي موسم ته. ویدر دا کوم موسم ته وایي؟ ویدر دا هغه موسم ته وایي کوم چې په ورځو، په ګنټو یا په منټونو کې چینج کېږي، بدلېږي، تغیر پکې راځي، لکه باد، باران، طوفان، هوا او دغه شانتې نور وغیره. او سیزن هم موسم ته ویلی شي. سیزن کم موسم ته ویلی شي؟ سیزن په کال کې چې کم څلور موسمونه راځي دغه ته ویلی شي، لکه اوړی، ژمی، سپرلی، خزان. او کلایمیټ څه ته وایي؟ کلایمیټ آب و هوا ته وایي. کلایمیټ د یو ملک یا د یو علاقې د کال سر کومه ګرمي یخني چې دغه ته ویلی شي کلایمیټ. او کلایمیټ د یو ملک یو د علاقې د کلونو پس په دې کې بدلون راځي، دا چینج کېږي. امید کوم تاسو به په درې واړه په ویدر، په سیزن او په کلایمیټ باندې پوه شوي وي او په دې کې به تاسو ډیفرنس پیژندلی وي. نو اوس موږ له راکړئ اجازت. انشاءالله see you with another lesson. Until take care. خدا حافظ.